أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله العظيم. سپاس از جناب حنیف صاحب و حال احترامانه تقاضا میکنیم از جناب مولوی صاحب قدرت الله جمال تا صحبتهای خود را ارائه نمایید. محترم مولوی صاحب. نحمده و نصلی علی رسوله الكریم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین، صدق الله العظیم. د افغانستان اسلامی امارت ډیر معزز او قدرمن مشرانو، د رسنیو د مرکز درنو مسؤلینو، د رسنیو ښاغلیو استازو او ټولو درنو هیوادوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د افغانستان اسلامی امارت ریاست الوزراء محترم عالی مقام د فریکړې له مخې نن د اطلاعات او فرهنګ وزارت د کاري ګزارش د وړاندې کولو نوبت رارسېدلی، تر څو د رسنیو له لارې خپل فعالیتونه او لاسته راوړنې له خپلو قدرمنو هیوادوالو سره شریکې کړي. نو په همدې توګه غواړم نن د اطلاعات او فرهنګ وزارت د تیر کال لاسته راوړنو په تړاو له تاسو سره اړین معلومات شریک کړم. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رسنیو تنظیم، څارنې او معیاري کولو، اطلاعاتو ته د لاسرسي اسانتیا، د شریعت له حکمونو سره سم د نشراتو او خپرونو ملاتړ، د هیواد د فرهنګي او هویت پالنه، د فرهنګي میراثونو د ساتنې، د لرغونو آثارو د مسلکي کیندنو، د هیواد د کلتوري بډاینې، د ګرځندوی صنعت د ودې او د سیاحتي ځایونو د معرفي کول، د هیواد د ځوانانو د راتلونکي لپاره د هوسا ژوند برابرولو او پرمختګ په برخه کې فعالیت ترسره کوي. د اطلاعات او کلتور وزارت تشکیل په مجموع کې 3993 کسانو ته رسیږي، چې 1902 کسان په ولایتونو کې او 2215 کسان په مرکز او فرهنګي اتشو، چین، روسیه، پاکستان، ایران، هندوستان، قطر، متحده عربي امارات، ترکیه، ازبکستان هیوادونو کې فعالیت کوي. همدارنګه د نورو شرکتونو سره ساختماني او اجناسو په برخه کې 130 میلیون افغانۍ په ارزښت بیلابیل قراردادونه لاسلیک شوي دي. د ګرځندوی معلومات، د تیر کال تقریبا 9000 بهرني سیلانیان افغانستان ته راغلي او د هیواد له تفریحي او تاریخي ځایونو څخه لیدنه کړې. همدارنګه تیر کال له موږ سره تر 9 میلیونو څخه زیات کورني سیلانیان ثبت شوي. د یادونې وړ ده چې سیاحت په برخه کې د تیر کال عواید الحمدلله په خورا پیمانه ترلاسه شوي دي. همدارنګه په افغانستان کې د ګرځندوی صنعت په برخه کې تقریبا 3000 شرکتونه ثبت شوي دي، چې په مستقیمه او غیر مستقیمه توګه په زرګونو افغانانو هیوادوالو ته د کار زمینه مساعده شوې ده. د اطلاعات او فرهنګ وزارت ژمن ده چې د سیلانیانو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. په همدې موخه په سیاحتي سیمو کې لکه ځاځي اریوب، کاپیسا، نورستان او غور ولایتونو کې د سیلانیانو لپاره معیاري هوټلونه جوړیږي،
شکارون یې په ښه توګه جریان لري. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت هوډ لري چې ګرځندوی صنعت ته په معیاري توګه وده ورکړي. په همدې موخه تېر کال د ګرځندوی او هوټلداري انستیتوت فعال تعلیمي نصاب ورته ترتیب او تایید شوی ده چې د فراغت اسناد یې د 14 فوق بکلوریا معادل دي او اوس مهال په کې عملي زده کوونکي روزل کېږي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې بهرني او داخلي سیلانیان د افغانستان سیاحتي او تاریخي ځایونو څخه لکه فغمان، قرغه، پنجشیر، اریوبزازی، نورستان، ملي پارک، بامیان، منار جام، بست قلعه، اختیار الدین قلعه او نور تاریخي، مذهبي او سیاحتي سیمو څخه لیدنه ترسره کړي. د ګرځندوی راتلونکي پلانونه د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت په پام کې لري چې روان کال کې لاندې پلانونه باندې کار وکړي: د سیاحت توریزم صنعت ته وده ورکول، د کابل په هوایي ډګر کې سیلانیان لپاره ډیسک جوړول، د وخت غوښتنو سره سم د ګرځندوی صنعت الکترونیکي کول، سیلانیانو لپاره سهولت او د ویزې په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کول. په پام کې لرو چې سیاحتي ولایتونو کې سیلانیانو لپاره معیاري هوټلونه جوړ کړو، د کارمندانو لپاره د ظرفیت لوړونې پروګرامونه ترتیب او عملي کول. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. از صحبتهای محترم معین صاحب جمال جهان سپاس و حال از محترم مولوی صاحب آیت الله مهاجر فراهی احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبتهای خود را ارائه نمایید. محترم مهاجر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. تر هر څه وړاندې د دې غونډې ټولو درنو ګډونوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اطلاعات و فرهنگ وزارت نشراتی معینیت په ټولو کې د رسنیو او مطبوعاتو یو حامی بنسټ او ملاتړی اداره ده. موږ په هیواد کې دننه ټولو هغه رسنیو ته د فعالیت اجازه ورکوو چې درې موارد هغه اصول ومني: اسلامي ارزښتونه، زموږ د هیواد علیا منافع، او زموږ افغاني دود او کلتور. د دې درې مواردو په نظر کې نیولو سره ټولې رسنۍ دلته فعالیت کولای سي. همدا اوس په هیواد کې شاوخوا 370 غږیزې، انځوریزې، برېښنایي رسنۍ فعالیت لري، او د اسلامي امارت د راتلولو سره لسګونو رسنیو په فعالیت باندې پیل کړی. نشراتي معینیت 15 ریاستونه لري. پر نشراتو باندې د څار ریاست، د ورځپاڼو ریاست، بیهقي ریاست، اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست او باختر آژانس. نشراتو باندې د څار ریاست هغه کارونه چې په تېر یو کال کې ترسره شوي دي، تر ټولو مهم پکې خبرنګارانو ته 640 خبرنګارانو ته د هویت ځانګړي کارتونه ویشل دي. دا پروسه د وړاندې څخه شروع شوې وه. د دې پروسې د شروع کېدو څخه هدف دا و چې خبریالان مشخص شي، هغوی چې مسلکي خبریالان دي او اداراتو ته تګ راتګ لري، د دوی دپاره ستونزې او مشکلات نه وي. او زموږ په هیواد کې به کره شمېر د خبریالانو معلوم سي، بیا به د خبریال په نوم باندې څوک سوی استفاده نه سي کولای. دا بهیر هم په مرکز کې او هم د اطلاعات فرهنګ ریاستونو په توسط باندې په ټول هیواد کې شروع دی. تر اوسه پورې 640 خبریالانو د هویت دا ځانګړي کارتونه اخیستې دي. زموږ رسنیو د فریکونسیو په برخه کې ځینې قرضداري لرلې چې دوی د ستونزو او د مشکلاتو سره مخ کړي وه. هغه پیشنهاد د ریاست الوزراء مقام ته لیږل شوی تر څو یا په قسطونو باندې
او یا هم باقیات معابسه. همدا ډول ټولو چاپی و برېښنایي و آنلاین رسنوی دپاره د جوازونو د آنلاین د ویش دپاره کار پیل سوی دی چې دا کولای سي د رسنوی دپاره مرستندوی ثابت سي او دوی وکولای سي په آنلاین بڼه باندې ځانونو ته جوازونه واخی. رسنیزو تخطوی تا در رسیدونو کمیسون هم په نورمال شکل باندې خپل فعالیت تا دوام ورکی. اغه موارد چې پیښیږي یا د ادارو او در رسنوی ترمنځ یا په خپل در رسنوی کې پیښیږي دا کمیسون د اغو د پاره حل لارې لټوي او مسلسل مجالس او جلسې لري. یو بل مهم کمیسون د کتاب د ارزونې کمیسون دی چې د نشراتي معینیت تر چتر لاندې هم په مرکز او هم په ټولو ولایاتو کې فعالیت کوي. موږ هغه کتابونو ته هیڅکله اجازه نه ورکوو چې زموږ په هیواد کې د پرتو قومونو ترمنځ کرکه او نفاق خپروي، زموږ معتقداتو توهین پکې کیږي او د پردیو د ارزښتونو او فکري یرغل دپاره کار پکې کیږي. دا کمیسون په متواتر شکل باندې خپل فعالیتونه روان ساتلی دي او په دې برخه کې زیات پرمختګ کړی. همدا ډول د لوحو او تابلوګانو د اصلاح کمیسون دی چې همدا اوس هم په مرکز کې او هم په ولایاتو کې کار عملا جریان لري. کوشش دا روان دی چې موږ د لوحو او د تابلوګانو څخه هغه بې معنا الفاظ یا مصطلحات یا پردی الفاظ چې زموږ او ستاسو په رسمي ژبو دری او د پښتو ځای نیولی هغه ځینې وایستل سي او ټولې لوحې و تابلوګانې بالاخره زموږ او ستاسو په ملي ژبو او په رسمي ژبو باندې رامنځته سي. همدا ډول د یوټیوب چینلونو دپاره او د کتاب د ارزونې د کمیسون دپاره طرزالعمل نهایي سوی دی. یو مشکل او ستونزه چې موږ خبریالان ورونه لري وړاندې داسې و د خبریالانو د نومه څه هر چا سوی استفاده کول، کومکونه د ژورنالیستانو په نوم باندې راتلل. اطلاعات فرهنګ وزارت د خبریالانو د ستونزو د حل دپاره یو مشترک صندوق باندې کار شروع کړی دی. د هغه طرزالعمل نهایي سوی دی ترڅو د دې صندوق د لارې ټولو هغه مستحقو اړمنو خبریالانو سره پرته له تبعیزه د دوی سره همکاري وسي او د دوی لاسنیوی وسي. اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست چې عملا یې فعالیت او کار روان دی دوی مهمې دندې ور د غاړې دي. یوه د اطلاعاتو ته د لاسرسي پیاوړتیا، اطلاعات فرهنګ وزارت د ریاست الوزراء په امر باندې د ټولو دولتي ویندویانو دپاره مرجع اطلاعات فرهنګ وزارت اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست ټاکل سوی دی. ټول ویندوی صاحبان په دې باندې مکلف کړل سوی دي چې په وخت باندې د خپلو اړوندو اداراتو معلومات د رسنیو سره شریک کړي. همدا ډول د اماراتي ادارو د ویندویانو روزنه د ریاست ته ورتر غاړې ده چې هم په مرکز کې او هم په زونونو کې اوس دا کار عملا جریان لري. هر اداره هر رسنۍ که د په دې برخه کې د مشکل سره مخ وي او حکومتي ادارې دوی ته معلومات نه ورکوي، دوی کولای سي د اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست سره په تماس کې سي او دوی دا مشکل ورحلوي. یوه بله مهمه اداره هغه د بیحقي ریاست دی. بیحقي په هیواد کې د کتاب د نشر او د خپرولو تر ټولو سابقه دار اداره ده. بیحقي ریاست د اسلامي امارت د راتلولو سره الحمدلله ډیر ابتکارات کړي دي. په لومړي ځل باندې قرآن اعظم شان چې لیکل ډیزاین و میناتوري و اړوندې چارې دلته په هیواد کې دننه سوی دي هغه چاپ ته سپارل سوی دی. او همدا ډول اتلس ډوله قرآن اعظم شان چې د هغه د جملې څخه دولس ډوله چاپ سوی دی او پر نورو باندې کار روان دی.
یو میلیون قرآن اعظم شانونه در ریاست الوزراء په امر باندې چاپیږي او په آینده کې هڅه کیږي چې په دې برخه کې موږ یو لوی مرکز د قرآن اعظم شان د چاپ دپاره اماده کړو تر څو په دې برخه کې موږ وکولای سو خپل هیواد د دې برخې څخه غنی کو او په کور دننه باندې د قرآن اعظم شان د چاپ دپاره دلته کار وسي. همدا ډول د امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د ریاست الوزراء او د اطلاعات و کلتور وزارت د مشرتابه د حکم سره سم د بیهقي ریاست د پراخه کولو دپاره د کار د لا اغیزمنولو دپاره شپږ کمیټې ټاکل سوي دي چې د هرې کمیټې ځان ته جلا کار دی او په هره برخه کې فعالیت کوي. موږ او تاسو زموږ او ستاسو د فقهي مشهور کتاب د رد المحتار په نوم باندې د هغه د ژباړې کار د امیر المؤمنین حفظه الله د هدایت سره سم شروع سوی دی او همدا ډول د نورو کتابونو د ژباړې په برخه کې ډیر کار سوی دی. د بیهقي ریاست د مرکز کابل په شمول په ولایاتو کې د بیهقي د کتاب د پلورلو غرفې پرانستلې دي. یوازې په کابل کې 15 غرفې پرانستلې دي. همدا ډول په ولایاتو کې دا لړۍ روانه ده چې په نږدې راتلونکي کې به ټولو ولایتونو ته دا پروسه پراخه سي. او زموږ بل آمریت مستقل آمریت د نشراتي معینت کې هغه د کاپی رایټ آمریت دی. تاسو پوهیږئ کاپی رایټ یا حقوق الطبع په اوسنۍ نړۍ کې دا یو مهمه موضوع ده. لیکوالان چې کتابونه چاپوي د دې دپاره چې د دوی آثار بل څوک د دوی په نوم باندې چاپ نه کړي یا بده استفاده ځنې ونه کړي. په تیر کې په دې برخه کې ډېرې تخطۍ سوي وې. اوس په هیواد کې هیڅوک پرته له دې چې د کاپی رایټ د آمریت څخه ISBN هغه مسلسل نړیوال نمبر وانخي د کتاب د چاپولو اجازه نه لري. د دې شمیرې په اخیستلو باندې د کتاب اهمیت هم زیاتیږي او همدا ډول د کتابونو د چاپ مخنیوي هم کیږي که څوک د بل چا اثر غواړي په خپل نوم باندې چاپ کړي. همدا ډول ځینې موضوعات چې په دې برخه کې لرل و او خلکو د نورو خلکو آثار په خپل نوم باندې چاپ کړي و اوس دا موضوعات مستقیم د دې آمریت د لارې څخه حل کیږي که زموږ په لیکوالان وروڼه په دې برخه کې مشکل ولري دوی کولای سي کاپی رایټ آمریت ته مراجعه وکړي. همدا ډول د ورځپاڼو ریاست ته موږ څلور حکومتي ورځپاڼې هیواد انیس شریعت کابل ټایمز او همدا ډول وطنداران میاشتنۍ مجله په دوامداره توګه باندې خپل فعالیتونه لري. اوس د هیواد ټولو برخو ته زموږ چاپي ورځپاڼې رسیږي د مرکز او د ولایاتو په شمول باندې. بله مهمه اداره د باختر آژانس دی. تاسو پوهیږئ باختر آژانس زموږ په هیواد کې ډیره حتی په سیمه کې مخینه او سابقه لري. باختر آژانس د پښتو و دري و انګلیسي ترڅنګ په نورو ژبو باندې هم خبرونې لري. باختر آژانس د خبرونو ترڅنګ په جهادي برخه کې ځینې مهم مستنداتو باندې هم کار کړی دی او کار روان دی. باختر آژانس په ولایتونو کې په ټولو ولایتونو کې خپل محلي خبریالان لري او د دې آژانس د تقویه لپاره ډیر کار سوی دی. اوس باختر آژانس د هیواد په سطح باندې د خبرونو یو اعتمادي مرجع ده چې بهرنۍ رسنۍ تر ډیره پورې اتکا ورباندې کوي. ومن الله توفیق. از صحبت های محترم معین صاحب فراهی جهان سپاس و از محترم مولوی صاحب عتیق الله عزیزی احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبت های خود را ارائه نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول راغلو برخوالو د دې مجلس ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درنو وزارو د رسنیو محترم و استادو
د اطلاعات و کلتور وزارت په چوکاټ کې د هنر او فرهنګ معینیت ترسره کړي لاسته راوړنې خدمات د اوسنیو ظروفو شرایطو په تناظر کې لله الحمد د پام وړ هم دي د افتخار وړ هم دي او ویلی سو چې کوم لاسته راوړنې په تیرو درې کلونو کې اسلامي عمارت په فرهنګ هنر د افغانستان د تاریخي ابداتو باستان شناسۍ ملي موزیمونو عامه کتابتون ملي آرشیف افغان فلم تیاتر هنرستان همدارنګه نور ریاستونه چې کوم دي چې کوم کارونه یې کړي دي هغه مقایسه یې نشي سره کېدلی. زه به داسې مختصر یو څو خبرې وکړم مخکې له دې نه چې څه هغه ارقام وړاندې کړو. د لوګر د مس عینک په سیمه کې تاسې پوهیږئ چې هلته د دوست هیواد چین له یو کمپنۍ سره سی ام سی سی ورته وایي له هغه سره قرارداد شوی و چې هلته کوم مس موجود دي د هغه استخراج وشي. نو هلته بیا یو بله معضله پکې پرته وه، نور وجوهات به هم وو چې یو پکې د تاریخي سیمو تاریخي آثارو شتون ول. نو دغه مسلې هم دغه استخراج ته خنډ او ځنډ پېښاو، نور مسایل به هم وو، خو د اطلاعات و کلتور وزارت په هلو ځلو باندې د اسلامي عمارت د اقتصادي معاونیت او نورو زی دخل ارګانونو په هلو ځلو باندې دغه معضلې ته د پای ټکی کېښودل سو او هغه په داسې شکل باندې د پای ټکل کېښودل سو چې هم به د مس استخراج کېږي او هم به هغه تاریخي سیمې خوندي پاتې کېږي. یعنی مخکې برنامه دا وه چې دغه استخراج به په باز شکل باندې کېږي، نو که هلته په باز شکل کېده طبعا به هلته هغه کومې تاریخي سیمې او تاریخي آثار او نور دغسې څه چې موجود و هغه به یا تخریبېدل او یا به دغه سیمه بیخي په کنډواله باندې بدلېدل. وروڼو هلته صرف تاریخي آثار نه دي، هلته تاریخي سیمې دي، تاریخي دورې تېرې شوې دي، هغه یوه سیاحتي سیمه باندې بدلېدای شي، هغه د عوایدو په یو سرچینې باندې بدلېدای شي. نو د دغه شي د خوندیتوب لپاره اطلاعات کلتور وزارت، محترم وزیر صاحب، د هنر او فرهنګ معینیت او نورو ملګرو په داسې یو جامع طرحه باندې کار وکړ چې هم هغو ته د استخراج مخه خلاصه سوه او هم به دغه سیمه خوندي او د سیاحت د سیلانیانو د کتو او د لیدو وړ ګرځي او هلته به سرمایه ګذاریانې کي. دغه رنګه د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان له مخې چې تیر کال صادر سو او په ډیر شد مد باندې اطلاعات کلتور وزارت دغه د تطبیق لپاره کار شروع کو، کمپاین شروع کو، او لله الحمد ټولو امنیتي ادارو کاغه استخباراتو کاغه د کورنیو چارو وزارتو دفاع وزارتو او د حج اوقافو د امر بالمعروف و د دغه فرمان د تطبیق لپاره په منابرو په رسنیو په غونډو په ناستو په سیمینارونو کې دغه لپاره کار وکړو. هم امنیتي او هم دولتي ارګانونه په دې باندې پوه کړل چې دغه فرمان څنګه تطبیق شي او هم ولس او نړۍ په دې باندې پوه کړله چې دغه فرمان څومره جدي او صریح ده او د دې تطبیق غواړي چې هغه د افغانستان د تاریخي سیمو عبیداتو لرغونو ځایونو د هغې خوندیتوب. تاسې پوهیږئ چې په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې لکه په نورو برخو کې چې د قاچاق، غصب، د تاراج یوه لړۍ پیل وه، هم په دولتي کچه هم په نړیواله کچه، نو د تاریخي آثارو په مورد کې هم په ډیره بیرحمانه شکل باندې
سی موږ یو ته یو تور مافیا وایو دوی دا کارونه شروع کړیو یعنی په دې هم اغنه کا و بسیاینه و نه کړ سی کله اسلامي امارت حاکم سو دلته بیا یو بل طریقه دوی راوړاندې سو دغه مافیا مثلا مکتب حال راغی سی په پلانې سیمه په پلان کې ولایت کې د سیو تاریخي سیمه ده د سیو زیرمه ده په دې کې دومره آثار دي په دې کې دومره تاریخي چیزونه پکې پراته دي سی په باندې دي دوی په وینا باندې افغانستان جوړیږي د افغانستان اقتصاد وده کوي یعنی دی دوی هدف دا نه و چې افغانستان جوړ شي دوی هدف دا و چې څنګه اسلامي امارات په دغه برخه کې خدای نخواسته بدنام کی او ورته وایي چې دوی خو دغه د په د تاریخي آثارو په لوټو تالان باندې شروع کړل همدارنګه د تاریخي سیمو چې هغه لرغونې سیمې دي د هغه هم په دې تیرو شلو کلونو کې په ډېره بېرحمۍ سره تر غصب لاندې سوې هم په دولتي شکل باندې یعنی زه ویلی سم چې د موږ تاریخي سیمې د ښاروالیو یا د نورو ادارو قراردادونو ته وړاندې کېدلې یعنی تاریخي سیمه به وه هلته به معلوم و چې دا سوونه او زرګونه کاله هغه لري قدامت لري او هغه حریم لري هغه شاوخوا سیمې باید مسؤونې وي خو دومره بېرحمي وه چې په دولتي کچه په دغه د لیلام لپاره کار کېد نو د دغه فرمان له مخې نه هم د دغه خودسره کیندنو مخه ونیول سوله هم د قاچاق مخه ونیول سوله سي پر دولس قطعه د هیواد په اکثرو ولایتونو کې جای په جای سوله یعنی موږ ویلی سو چې هره میاشت لسګونه سوونه دغسې آثار چې ځینې خلک یې هڅه کوي یاد ایستلو یا د نقلو یا د خرڅلاو نو هغه موږ په بېلابېلو شکلونو باندې د هغو مخه نیولې ده په دې وروستیو کې موږ یو ډېره لویه مافیا ونیوله په همدغه شکل باندې چې دوی ویلي چې له موږ سره دغسې مجسمې پرتې دي آثار پراته دي او دا دومره قیمت لري یوویس میلیونه ډالره پنځوس میلیونه ډالره سل میلیونه ډالره دا دومره دي خو موږ ځانونه په ډېر یو حکمت تکتیک دغه ځای ته ورورسو نو هغه مو د امنیتي ارګانونو په توسط باندې دغه مافیا ونیوله چې له دې سره به انشاءالله تعالی په افغانستان کې په دې برخه کې د تاریخي سیمو د خوندیتوب لپاره ډېر کار وسي نو له هغو له تحقیقاتو نه داسې معلومېدله چې دا داسې یوه سطحي ډله نه وه بلکې دا له خارج نه دې ته قومنده ورکول کېدله ستاسې په یغې سیمې کې دا خبره پورته کوي چې هلته تاریخي ځای ده دلته ده دلته نو هغه به اسلامي امارت مسؤولین به داتې ورخطا شي هغې کې به شروع کړي او له بلې خوا نه به دوی تعقیبي عکسونه او ویډیوګانې به اخلي دنیا ته به ورښیي چې دوی د تاریخي آثارو تاراج ته مټې بټ وهلي دي نو لله الحمد دغه برخه کې هم موږ مطمئن یو ډېر کار وسو او نور هم انشاءالله تعالی کېدلی شي په دې برخه کې همدارنګه ځینې هغه موسسات چې په افغانستان کې په فرهنګي برخه کې پنډونو درلودل او دلته دعوې درلودې هغه هم موږ راټینګ کړل موږ ورته وویل ستاسې باید په افغانستان کې دغه تاریخي سیمې چې دي او یادګارونه دي تاریخي لرغوني نو د داسې مکلفیت جوړیږي چې د دې باید تاسې هغه وکړئ حفاظت وکړئ ساتنه وکړئ ځکه تاسې خپله وایئ چې فرهنګي آثار او سیمې او عبادات دا په سیاست سره موږ نه هغه کوو یو ځای کوو نو د سیاست لاینه کو نه ورته ګورو نو موږ په دې برخه کې هغه دخل ارګانونه او موسسات چې دي هغه راټینګ کړل او لله الحمد نتیجه یې هم وه په دې وروستیو کې په جنوا کې د افغانستان د تاریخي میراثونو د حفاظت او ساتنې لپاره د یونسکو او د نورو ډونرانو په شمول باندې غونډې وسولې کېناستل او موږ آنلاین هغوی ته خپل لاغه ورکړل پیشنهادات وړاندیزونه هم ورکړل او هغوی دې ته وادار شول او هغوی مطمئن کړل چې په افغانستان کې تاسې خپل فعالیت کولی شئ نو یو ښه زیری دا ده چې د جنوا د دغه کنفرانس نه به وروسته د دوی عملي کارونه شروع کیږي په افغانستان کې په دې وروستیو کې د منار جام په اړه باندې خبرې کېدلې د بېلابېلو رسنیو له لورې نه غیر مسؤلانه راپورونه وړاندې کېدل چې ګواکې د وروستیو سیلابونو له وجې منار جام د تخریب په حالت کې ده یا د لوېدو په حالت کې ده بیا موږ هم په خپله لاړو منار جام هم له نږدې نه وکوته نو زه دا اطمینان درکوم چې منار جام چې ده هغه له
پینزول سیزو مخ کسی کم میلان درلودو کم خوات کوگوال پیدا سوی آقا اوس هم پا مغا حالت کده پا دیو رستوی که یو دزگاه حال تنصب سوی ده دی یو میلون دالر رو پارزخت بانی آقا دی دوی داغا حرکات پیگاقی کی سی معمولی یو میلیمتر هم خوری درجه و آقا آقا پکی چارل کی گی آقا سبتی گی نو پا تیرو یوی دو میاستو را دی خوات مغا دیگه مکمل آقا دیتا آقا چکرلا لیل الحمد حس نوا منار جام کوگوالی ندا پیدا کرده هو سیلابون دیر وحشتناک و راغلی و تا سی باورو که سی آقا کم دری سی بلیل کی گی کم رودون سی بلیل کی گی رودخانی سی راو تلی آقا طولی دکسه یوی یعنی لدینا مخ که دیسی پا 500 کلو که دی معلومات لمخ یاسی دیسی سیلابون نو راغلی نو مگا آقا پا دقیق راول بانی ولی دی لیل الحمد نو التم دی دغه رودخانو دی دیوالونو دی استنادی دیوالونو دی ارتفاع لپاره ملته لازم هدایت وکړل مربوطه مراجعه وتا دی رودخانی دی بستر دی پراخیدو لپاره مو خپل دی منار جام دی استحکام لپاره سیاغه یو فنی او مسلکی برخه ده او په غو کې نړیوال چې په دې کې دخیل نه نو موږ به ډیر جرأت هم په دې کې نسو کولی او احتیاط هم پکار ده له پغه سربیره د ریاست الوزرا د محترم مقام له لورې نه په دې وروستیو کې موږ ته حکم وسو چې ستاسې د منار جام د حالت د معلومولو او هلته د لازمو کار کولو لپاره چې څه کول پکار دي تاسې باید په دولتي کچه باندې یو پلان ولرئ که موسساتو په دې برخه کې څه وکړل نړیوالو کورې ودان کې ونه کړل دولت باید خپل آمادګي په دې کې ولري نو موږ له دخل ارګانونو سره که هغه کورنیو چارو وزارت و که هغه د اوبو انرژۍ وزارت و که هغه د شهرسازي وزارت و که هغه د انکشافي دهات و که د پایدامي و او نور زی دخل ارګانونو چې و له هغو سره ټول مالي وزارت و خبرې مو سره وکړلې نو موږ په هغو باندې هم لګیا یو که چیرته نړیوالو په دې برخه کې توجه وکړه ډیره ښه ده که نه اسلامي عمارت له خپلو امکاناتو نه د منار جام د ساتنې لپاره لازم تدابیر لري دغه رنګه موږ ویلی سو چې شاعر ادیب لیکوال دا هم د موږ د هغوی انسجام هغوی ته د لازمو شرایطو د برابرولو لپاره هغه هم د موږ په خدماتو کې راځي په مسؤلیتونو کې هم راځي نو تاسې شاهدان یې چې د اسلامي عمارت له راتګ نه وروسته کومې سترې مشاعرې کوم ستر مجالس ادبي سیمینارونه چې سوي دي د دې ساری نسته پرون هم موږ له ځینو لیکوالانو سره باغ بابر کې ناسته درلوده نو ځینو ملګرو دا خبره کوله چې د شاعر او د لیکوال لپاره ستونزې دي یغوی په آزاد شکل باندې خبرې نشي کولی نظر نشي ویلی او یغوی شعر نشي ویلی نو بیا ما ورته ویلې مل خو زه به تاسې ته ووایم زه مل تیر کال د نارنجګل مشاعرې کې ناست وم دا څه کال نو تاسې دا باور وکړئ چې هلته کومه فضا موجوده وه او هر شاعر په خپل ابتکار په خپل مزاج باندې څه ویل هغه په تاریخ کې هم دغې ساری څوک نیسي دا جمهوریت کې هم خلکو لیدلي وو چې کومه خبره به وکړه شاعر به تر کوره نه و رسېدلی بیا به لاسونه پتاو کړي ول چه کړي بیا به ورکو چا به یې پوښتنه هم نسو کوي مال د اسلامي عمارت له راتګ نه وروسته یو شاعر دې داسې ووایي چې زه د خپل شعر د ویلو په ګناه باندې یا په جرم خدای نخواسته په هغه باندې زه نیول سوی یم او زه قید سوی یم هغه سوی یم او یو خبره به دا ایسي د موږ د اطلاعات کلتور ریاستونه په ولایتونو کې شاعران ادبي بهیرونه چې کوم دي د هغو د اصلاح لپاره دولت ته وظیفه لري چې هغوی اصلاح کړي اول موږ یو دولتي خلک دي د موږ د اصلاح لپاره بېلابېل ارګانونه موجود دي ما په مثال کې ورته وویل چې تاسې دا اوس د امر بالمعروف نهی المنکر د شکایتونو د اورېدو برخې ته ورسئ چې د مسؤلینو نه د رسمي ادارو نه چې کوم شکایتونه کیږي په آزاد شکل هغوی ته رسول کیږي او بیا هغوی احضاریږي یا د نظامي امر بالمعروف راځي نو تاسې به بیخي حیران سئ نو دا خو د دولت وظیفه ده که دا هر څوک په همدغه شکل باندې پرېږدي هغه خو خامخا درک نه ورته معلومیږي چې زه باید ځان څنګه عیار کړم او د موږ پالیسي د موږ خو کومه نوې پالیسي نه ده کوم نوی شی موږ نه ده راوړی هر افغان چې هغه خپل شعر ادب هغه
د افغانستان د ارزښتونو له دینی ارزښتونو سره برابرۍ هغه د موږ پالیسي د موږ نوی شی کوم نه دی ورته راوړي. نقد که دوی کوي اصلاحي نقد بالکل په شعر کې کوي، که د طنز په شکل یې کوي، که د لیکنې په شکل باندې یې کوي، چې هغه اصلاحي وي او واقعیت بینانه وي. نو تاسې بېلابېلو غونډو د اسلامي عمارت کې وینئ چې لوړ رتبه مسؤلین ناست دي، یو کس جګ سي خبرې وکړي اگر که ټولې واقعیت هم نه لري، خو هیچا هم تر اوسه چا ته څه نه دي لیستولې داسې خبره وکړله. نو د دغه برخې لپاره هم اسلامي عمارت چې شاعر ده، لیکوال ده، صحیح ده، مشکلات به وي، اقتصادي مشکلات به وي، ستونزې به وي، خو اسلامي عمارت له خپلو ظروفو او شرایطو سره چې څه لري لغونې نه دي درېخ کړي. نو په دې برخه کې هم لله الحمد موږه کارونه کړي دي، کوي، او په دې برخه کې به نور هم په مخ باندې ځو. دغه رنګه د افغانستان دغه محرومو ژبو د لهجو لپاره چې په افغانستان کې وي هیچا هم پام نه ورته کړی، نو د دې لپاره موږ د ژبو عالي شورا جوړه سوله، په هغه کې د بېلابېلو اقوامو، د بېلابېلو قبیلو، قومونو، ملتونو د هغو استازو په هغه کې برخه لري. هغوی به په دې کار کوي چې څنګه دغه خپله ژبه لهجه له سقوطو، له مخنیوي، له ورکېدو څخه وساتي، او په هغه باندې اثار چاپ شي، په هغه باندې لیکنې وشي. نو په دې برخه کې هم موږ مقررې ناستې کړې دي، لله الحمدلله د ریاست الوزرا مقام له خوا نه دغه شورا تایید سره، او په هغه باندې موږ کار کوو، غونډې هم کړې دي په دې برخه کې، همدارنګه سیمینارونه مو هم په پام کې دي. نو که تفصیلاتو ته ځو ډېر وخت به ونیسي. نو زموږ ټولې برخې چې دي، که هغه لرغونپوهنې دي، هغه د باستان شناسۍ ده، تاسې دا باور وکړئ چې د افغانستان هرې سیمې ته ځان رسولی د سروې لپاره په نشتو امکاناتو باندې، او چې کوم جي کې خبره وشي چې پلان کېږي کې دغه سیمه له خطر سره مخ ده، هغې جي ته بیا هغه ټیم ځان رسولی ده، هغه یې سروې کړي دي، هغه که هغه اثار راوتلي دي، د هغې وقایه یې کړی ده. همدارنګه د موږ ملي موزیم، د موږ عامه کتابتون، د هیواد ټولو کتابخانو ته چې څومره کتابونه یې په وسپرو هغه یې ورکړي دي، د عامه کتابتون لپاره یو نوی معیاري تشکیل په پام کې نیولی ده چې هغه اوسي، له بېلابېلو موسساتو سره یې تفاهمنامې امضا کړي دي، په ولایتونو کې به کتابخانې جوړېږي، جوړې شوې هم دي، په مرکز کې هم. د موږ ملي ارشیف چې ده، د دې دغه معیاري ملي ارشیف د ژوندي کولو لپاره موږ په یو لوی پلان باندې لګیا یو، ځکه د افغانستان دومره عظمت وګوره او بیا دومره وړوکی ملي ارشیف وګوره، نو موږ کوشش کوو چې هغه تاریخي سندونه چې هغه له خلکو سره دي، د هغې د خریداري لپاره موږ پلان لرو چې هغه ملي ارشیف ته راوړو، او چا شاهکاری کړي په لیکنو کې یا په کتابونو کې چې هغه تاریخي قدامت ولري، هغه هلته رانقل کړو. د موږ افغان فلم په دې برخه کې ډیر کار کړی ده، او همدارنګه د موږ د هنرستان برخه ده، یعنی بېلابېل داسې میاست به نه وي چې موږ د میناتوری په برخه کې، د مشق په برخه کې، د تابلوګانو په برخه کې غونډې نه لرو، له هغوی سره ناستې نه لرو، د هغوی د اثارو د خریداري لپاره موږ کمیټه ټاکلې. نو که زه ټول تفصیل ته ځم وخت هم ډېر هغه کېږي، نو الله تعالی دې وکړي چې د موږ خبرې په تاسې باندې اوږدې نه وي تمامې شوي. والسلام علیکم ورحمت الله. از صحبتهای محترم معین صاحب عزیزی جهان سپاس، و در این قسمت برنامه از محترم مولوی صاحب محمد یونس راشد احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبتهای خود را ارائه نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم، حامدا مصلیا و بعد. د ټولو څخه مخکې د رسنیو په مرکز کې د قدرمنو حاضرینو او د افغانستان د رسنیو د لارې څخه د افغانستان عزتمن ولس ته خپل سلامونه نیک احترامات وړاندې کوم. ټول ستړي مسي، غواړم په لنډه توګه د اطلاعات فرهنګ وزارت د ځوانان چارو معینیت هغه فعالیتونه چې د تیر کال په جریان کې ترسره کړي دي ستاسو محترم حضور ته وړاندې کوم. د ځوانان چارو معینیت ځوانانو ته په تعلیمي، تحصیلي، مسلکي او حرفوي برخو کې د ظرفیت لوړونې او خدمات وړاندې کول، د کارموندنې او اقتصادي پیاوړتیا په مخه روزنیز پروګرامونه جوړول، ځوانان په رضاکار ډول خدمت ته هڅول، او د ځوانانو د صورت او سیرت برابرولو او فکري اصلاح په برخو کې تربیوي سیمینارونه دایرول د ځوانانو چارو معینیت مهم فعالیتونه دي.
پلان دي توګه د هغو مهمو فعالیتونو یادونه کوو چې ځوانان چارو معینیت د ګرانو ځوانانو د دنیوي او اخروی بریا په موخه ترسره کړي. البته یوه خبره ډیره مهمه ده، د ځوانان چارو معینیت دغه فعالیتونه په ځانګړي ډول او په خاص ډول د ګرانو ځوانانو د فکری اصلاح او د خپل وطن سره د مینې، د خپل رب جل جلاله سره د اخلاص او د خپل ګران اولس سره تعهد په برخه کې ترسره شوی دی. اول لسلو خصوصي پوهنتونونو، انسټیټیوټونو او ښوونیزو مراکزو سره تفاهمنامې لاسلیک شوي چې په مرکز او ولایاتو کې 1511 تنو ځوانان ته د وړیا او 1,000 تنو ځوانانو ته په تخفیف د زده کړو زمینه برابره شوې ده. د نړیوالو ادارو سره په تفاهم د ځوانانو د مسلکي زده کړو او ظرفیت لوړونې په موخه 13 مراکز ایجاد شوي چې 14,000 تنو ځوانانو ته په هغو مراکزو کې د زده کړو او له دغو پروګرامو څخه د ګټې اخیستنې زمینه برابره شوې ده. په درجو ولایاتو کې د ځوانانو چارو مریتونو اړوند ښوونیز مراکز فعال شوي چې 2,300 تنو ځوانانو له بېلابېلو پروګرامونو څخه پکې زده کړې ترلاسه کړي او فارغ شوي دي. د هیواد په 8 زونونو کې د فریلانسینګ یا په آنلاین بڼه د آزاد کار پروګرام لپاره تخصصي استادان روزل شوي دي. د امارت پیژندنې، سیرت النبی، تعلیم الاسلام او کتاب لوستلو په نورو سیالیو کې 3,800 تنو ځوانانو برخه اخیستې ده. د ځوانانو لخوا د هرات له زلزله ځپلو او بغلان سیلاب ځپلو کورنیو سره د مرستې لپاره 15 میلیونه افغانۍ د رضاکارو ځوانانو لخوا څخه راټولې شوي دي. په مرکز او ولایاتو کې د ځوانانو د فکري روزنې او فکري اصلاح لپاره 310 روزنیز سیمینارونه او فرهنګي غونډې ترسره شوي دي. دا زموږ د معلوماتو خلاصه وه. که چیرې د دوستانو پوښتنه وه په دې برخه کې تفصیلات یې شته، د وخت د کمبود له امله نه غواړو چې نور تفصیل ته ولاړ سو. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.